بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ریک نیټیو اتم لیکچر دی او په دې لیکچر کې به موږ بلټ ان کمپوننټس وایو. صحیح ده. نو که تاسو د ریک نیټیو ویب سایټ کولو کوي، د ریک نیټیو ویب سایټ دی reactnative.dev. که تاسو دا ویب سایټ کولو کوي او تاسو په کمپوننټس باندې کلیک وکړئ، نو تاسو دلته لیدلی شئ چې ریاکټ نیټیو موږ ته ډیر شي بلټ ان کمپوننټس راکوي، یا تاسو ته کور کمپوننټس څنګه ویلی شئ. نو په دې ویډیو کې به زه دا بټن کمپوننټ ایکسپلین کوم، کوم چې بلټ ان کمپوننټ دی. یوازې بټن کمپوننټ نه، زه به ویو هم ایکسپلین کوم، زه به ټیکسټ کمپوننټ هم ایکسپلین کوم. نو تاسو لیدلی شئ چې دلته زه یو کمپوننټ یوز کوم، ویو، کوم چې یو کنټینر دی. دا ویو کمپوننټ چې کوم دی دا زموږ کنټینر دی. په دسه سی سټایلز هم اپلای شوي دي. دا سټایل به موږ نیکسټ ویډیو کې کور کوو. خو صرف مطلب مې دا دی چې موږ ته ریاکټ نیټیو یو کمپوننټ راکوي، کومې ته چې موږ ویو وایو، او دا ویو چې کوم دی دا کنټینر دی، دا زموږ هغه مین کمپوننټ دی، او انسایډ دیس ویو موږ بیا نور کوډ لیکو. صحیح ده. ها، بل عام چې کوم دی تاسو داسې پیراګراف وغیره لیکئ کله چې تاسو څه کوډ ډسپلی کوئ. صحیح ده. سم ډسکرپشن، تاسو داسې څه کوډ لیکئ. صحیح ده. چې زه په براوزر کې رن کړم. خو ریاکټ نیټیو موږ له یو بل کمپوننټ راکوي، هغې ته وایي ټیکسټ. صحیح ده. دې ته وګورئ سم ډسکرپشن. ریاکټ نیټیو دا کار چې کوم دی تاسو په یو بل کمپوننټ کې کولی شئ، هغې کمپوننټ ته وایي ټیکسټ، کوم چې د ریاکټ بلټ ان کمپوننټ دی. دا ټیکسټ کمپوننټ چې کوم دی دا موږ د ټیکسټ د ډسپلی کولو لپاره یوز کوو. صحیح ده. سم ډسکرپشن from the text component. صحیح ده. ها، بل چې راځي چې یو بل کمپوننټ ګورو د ریاکټ نیټیو، کوم چې به موږ دې ویډیو کې فوکس کوو او ډېر امپورټنټ کمپوننټ دی، هغې ته وایي بټن کمپوننټ. تاسو دلته لیدی شئ چې اتوماتیکلی ما سره کمپوننټ امپورټ شو، او دې ته زه ټایټل ورکم کلیک می. تاسو لیدلی شئ ما سره یو بټن جوړ شو، او هغې کې چې کوم دی دننه څه لیکلی شوي، کلیک می. اصل کې ټایټل کې چې کوم تاسو ویلیو پاس کوئ هغه به دې بټن کې دننه ډسپلی کیږي. ها، بیا زه وایم چې په دې بټن باندې کلیک وشي او یو فنکشن کال شي، نو دا ریاکټ نیټیو موږ له یو ایونټ راکوي، هغې ته وایي آن پریس، چې دا بټن څوک پریس کړي. صحیح ده. نو دا فنکشن به کال کیږي. زه دلته یو فنکشن ولیکم فرض کا، او هغه ماته یو زما فنکشن کې صرف یو الرټ دی، او هغه به وایي چې هغه الرټ کې زه څه ولیکم، بټن از پریسډ. اوکې، نو که زه اوس په دې بټن باندې کلیک وکړم، بټن از پریسډ. صحیح ده. ها، اوس دا کوډ چې کوم دی په ایمولیټر کې رن کوم، نو زه لومبې انډرایډ سټوډیو کولاوم. صحیح ده. موږ د ایمولیټر هم انډرایډ ډیوایس یا ایمولیټر اپشن ټرای کوو. تاسو ته خو ما د جاوا انسټالیشن، د انډرایډ سټوډیو انسټالیشن او د ایمولیټر وغیره دا څیزونه نه ټیچ کړي، خو دا به تاسو ته زه په نیکسټ ویډیوز کې ټیچ کوم. خو صرف زه تاسو ته دا ښیم چې دا بټن به او دا پاپ اپ کوم چې دا الرټ کولو شي. صحیح ده. کوم چې دا الرټ دا موږ ته څنګه ښکاري. زه په دې ای وی ډي منیجر باندې کلیک کوم، او دا زما ایمولیټر دی، دا زه سٹارټ کوم. صحیح ده. لږ ټایم به دا اخلي، نو زه ویډیو پاس کوم. تاسو لیدلی شئ چې زما ایمولیټر کولو شو، او زه اوس دا خپل پروجیکټ چې کوم دی په دې باندې کلیک کوم، رن آن انډرایډ ډیوایس سلیش ایمولیټر. سیمولیټر از ریډي، او زما دا پروجیکټ اوس دلته چې کوم دی ما ته ایمولیټر کې کولو شي. تاسو لیدلی شئ. او که زه اوس
سیم آوټپوټ دی، کوم آوټپوټ چې ماته براوزر کې ښکاري هغه ماته ایمولیټر کې هم ښکاري. او که زه کلیک وکړم نو دلته ماته د انډرایډ غونډه کې پاپ اپ ښکاري. صحیح ده. بټن از pressed. اوکې ښه، راځه چې لږ وټې نور ووایو. زه دا فنکشن زه داسې کار کوم چې دا فنکشن جدا کوم. ښه، نو زه یې څنګه جدا کولی شم؟ زه یو فنکشن شو الرټ دا زما فنکشن شو. دا فنکشن زه دلته کریټ کوم فنکشن، نوم له ورکوم شو الرټ، او اصل کې دا ماته الرټ شو کوي. صحیح ده. you pressed the button. صحیح ده. ها، نو چې کله په دې بټن پریس شي شو الرټ میثډ کال شي، او شو الرټ میثډ چې کوم دی هغه سمپلی مونږ ته یو پریس د بټن دا ټیکسټ راته په الرټ کې وښایي. ها، راځي چې ټیسټ کو. you pressed this button the button. ها، صحیح ده. اوس زه لاندې ځم په زه په دې بټن باندې کلیک کوم، دا بټن کمپوننټ، او دې لکوټي ډاکومنټیشن ګورو. اوکې، کلر ګورو چې دا کلر څنګه چینج کولی شو. نو مطلب دلته ما سره یو اگزامپل دی د بټن، دا لیدلی شئ کلر. زه کلر چینج کوم. دا زه هر یو سیس په نیکسټ لاین کې لیکم چې ماته پته لګي. صحیح ده. ګورو چې دې ته وګوره کلر مونږ سره چینج شو د بټن. صحیح ده. که نور کلرز تاسو که دلته راشئ او کلیک وکئ، زه په کلر باندې کلیک وکم، بیا په دې کلر باندې کلیک وکم، نو تاسو لیدلی شئ چې دې ته وګوره دا کلر کوډز دي او دا نیمز دي. تاسو ورته دا نیم څنګه پاس کولی شئ؟ فرض که زه ورته دا نیم پاس کوم. اچھا، زه د بټن دا کوډ کاپی کوم، او سوري د کلر دا کوډ کاپی کوم او دلته پیسټ کوم. نیو لاین ته لاړو. ها، تاسو لیدلی شئ چې ما سره د بټن کلر چې کوم دی هغه څه شو؟ چینج شو. صحیح ده. بل کلر ټرای کو. فرض کا ډیفرنٹ کلر زه ټرای کوم. دا کلر زه ټرای کوم. تاسو لیدل چې کلر ما سره څه شو؟ چینج شو. صحیح ده. نو دا په دې ویډیو کې موږ یو څو بلټ ان کمپوننټس کور کړل. لومبي موږ ویو کمپوننټ وی، ما تاسو ته وی چې دا یو داسې کمپوننټ دی چې دا د ټولو کمپوننټسو کنټینر دی. په دې کې موږ دننه نور کمپوننټس لیکو، خپل کوډ لیکو. بیا موږ ټیکسټ کمپوننټ وی چې په دې کې ټیکسټ کمپوننټ اصل کې په ټیکسټ کمپوننټ کې چې موږ دننه څه ولیکو هغه موږ ته ایز ډسپلی شي. او بیا بټن کمپوننټ وی، او بیا چې بټن کمپوننټ کې به ټایټل څنګه سیټ کوو، آن پریس ایونت موږ ایکسپلین کوو چې دینه فنکشن کال کیږي چې څوک په بټن پریس کی نو شو الرټ فنکشن هم سره کال شي. او بیا هم دا هم وي چې د بټن با کلر څنګه چینج کوو. صحیح ده. نو امید لرم چې تاسو په دې ویډیو پوه شوي یې، او که تاسو څه کوېسچن یا څه کنفیوژن نو تاسو مانه په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. او که دا ویډیو یا دا کورس تاسو هیلپ کوي، تاسو دې نه زده کوئ لګیا یې، نو تاسو دا چینل سبسکرایب کولی شئ. او دا ویډیوز چې کوم دي، دا پلی لیست، دا کورس، دا د خپلو ملګرو سره هم شیر کولی شئ. تھینک یو.